اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ټول ملګرو ته سلام کوم. ملګرو نن راغلی وو زمونږ کور ته. کم چل ته په پېښور کې دی دا لاوارثه بچی چې کوم په روډونو باندې ژوند کوي د عمران دیوانه دا بچی دی چې دلته اسکول وایي. د هغه والد صاحب عمران دیوانه سره میلاو شو او عمران دیوانه خپلو بچو سره. خو د هغې نه مخکې لومبی چې د کوم د دې ډایرکټر صاحب دی سید مظهر علی شاه صاحب چې کوم د چترال سره تعلق ساتی هغه سره به یو څو خبرې وکړو. دې بابت کې چې دا د سټریټ خلک یو اداره ده لکه دا سوشل ویلفیئر سرکاري یو اداره ده. خو چې دلته د خلک روچت کی د دوی ژوند څنګه تیریږي د دې په بابت په دوی نه یو څو دغه وکړو. السلام علیکم سید مظهر علی شاہ صاحب. السلام علیکم. کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ بہت شکریہ. تھینک یو. یہ لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں. یہ ادھر یہ آپ کے ساتھ یہ بچے اور بھی بہت باہر بچے کھیل رہے تھے. ان کے ٹریٹمنٹ ادھر کیسے ہوتے ہیں؟ ان کے اسکول کیسے چلتا ہے؟ ان کے ہاسٹل وغیرہ؟ اچھا تھینک یو ویری مچ. آپ کا ٹائم نکال کے آپ ادھر آ گئے. یہ آپ کے سامنے جو کیس ہے سب سے پہلے اس کو ڈسکس کرتے ہیں. یہ جو دو بچے ہیں یہ ہمیں 8 مہینے 9 مہینے پہلے اسٹریٹ پہ ملے ہیں. یعنی انتہائی خراب حالت میں, ایکسٹریم پاورٹی میں وہ رپورٹ ہوئے تو ہمارے افسر ادھر گئے کرم ایجنسی اور پتہ چلا کہ ان کے والد صاحب ڈرگ ایڈکٹ تھے اور ان کے نانا جو تھے وہ غریب آدمی تھے تو وہ سفرنگ میں تھے. تو ان کو اٹھا کے ادھر زمنکور لے آئے, ان کو اسکول میں ایڈمٹ کر دیا ہے. اور آج 8 مہینے بعد 9 مہینے بعد ماشاء اللہ اس کے والد صاحب آپ کی ادارے کی ٹرسٹ کی بدولت ٹھیک ہو کے واپس آ کے نارمل لائف میں اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھے ہیں. تو ان کو دیکھ کے ایک تو ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ ان کی فیملی ری یونیفائی ہو گئے, دوسرا یہ کہ وہ شاید یہ احساس بھی ان کے اندر ہے کہ ان کے بچے ماشاء اللہ ٹھیک نظر آ رہے ہیں, اسکول جاتے ہیں, پڑھتے ہیں. یہ ایک بات ہوئی. دوسرا ہے کہ زمون کور جس طرح ہم چلاتے ہیں کمپین بھی ہمارا چلتا رہتا ہے سوشل میڈیا پہ کہ زمون کور اسٹیبلش ہوا ہے انہی بچوں کے لیے جن کا شاید اس زمین پہ ہمارے پروونس میں سہارا کوئی نہیں ہے. ان کا گورنمنٹ کہتا ہے کہ یہ ہمارے بچے ہیں, اسٹیٹ کہتا ہے کہ یہ اسٹیٹ کے ریاست کے بچے ہیں. ان کے لیے ادارہ اسٹیبلش ہے اور اس میں ان کو ہم زندگی کی تمام سہولیات پرووائڈ کرتے ہیں. ان کو اسکول فارمل اسکولنگ بھی کراتے ہیں, مدرسہ والا اسکول بھی چلاتے ہیں, ہم ان کو اسکل بھی سکھاتے ہیں, اسپورٹس پہ بھی ٹریننگ کراتے ہیں, اچھا کھانا کھلاتے ہیں, اچھا کپڑا ان کو دیتے ہیں اور اچھا ان کا کیئر کرتے ہیں. ان کا مطلب زبردست سسٹم ہے اور امید یہ ہے کہ 18 سال تک ہمارے ساتھ رہیں گے تو ایک اچھا ذمہ دار شہری بن کے یہاں سے یہ نکلیں گے. یہ ہمارا موٹو ہے جی. اوکے ان شاء اللہ. تھینک یو. تھینک یو. بہت شکریہ. تصور سید مظہر علی شاہ صاحب خبر ہے چې دا چترال سره د چترال سره تعلق ساتي. خو په دې کې دې بچو ته د سنور ډیر بچي چې هغوی ته خپل بچی ویلي. راځو د عمران دیوانه پلار سره یو دوه خبرې. چې عمران دیوانه پلار ماما السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماما عمران دیوانه تا ته مطمئن یې چې د دې علاج دا څنګه دی؟ دا بالکل ان شاء الله مطمئن یې او دا اوس ټیک حالات کې دی. برابر دی؟ بالکل برابر. خبر برابر مطمئن یې؟ خبر برابر مطمئن یې. په دې خوشاله لکه تخپل بچی سره ملاو شو. دا خپل بچو سره ملاو شو. خپل بچی سره ملاو شو. دا په خپل بچو سره ملاو شو. ملاو شو. عمران جی ته دې سرجی دلی څه شکریا. اول خو سرجی لکه ګوره ستاسو شکریا ادا کوم چې زما مطلب نشه ټرکس وغیرہ دی حالات نو رو بس نه نارمل جون تا او بیا ز دې درې زمون کور ډیر شکریا ادا کوم چې مطلب زما بچو ته مطلب زای ورکللو د داخله ورکلله نو الله دې خوشاله ستي, الله دې د اداره کامیاب ستي. امين. او ډیر خلک لکه ګوره دا خبرې م کوي چې یاره د عمران والد صاحب یا عمران کور می تا والد صاحب څه خبره ده پکې ناراضي یا ولی ناراضي څه مسله ده؟ نه سرجی زه خو دا خبره څه هیڅ خبره نه ده. خو خه جوړ لکه علاج زما وشول کنه په کار دي سی اوس مزید ټیم مطلب اندل ته کی تیر کوم سړی وس په قرار باندې بیا تلل شي پورته نو مطلب خطرہ مطلب امرو کشی دوبارہ دا پارا چی سڑے گندن شی نشو طرف تا یا لکه دا والد سے غصہ را غلی استار ڈسچارج کی دو پارا دا یتی خپلو بچول امرا وصلی سرجی سره ملاو شو دلتا دے دا پارا نوستا پا خپل دلتا دا غدا چیز دلتا پاتی شم او زب خپل خواخ پاسپور ام دا دے را اولیتا چی کم پاسپور غوخت ہے خپل خواخ دا سین چی بسا لکه ابروز ما ویڈیو کی ویڈیو ابرو ما ویڈیو کی ویلو تاسو به قتل مو دا عمران دیوانه پاسپورت دی چې ډیرو خلکو ته په دې باندې دغه پتن لګي. 400 زمونږ خو یو جون څنګه چې سرجی دا خبره وکړله چې زمونږ یو کار دی زمونږ لکه ګوره د یو انسان سره ګوره
دادی دو بچو ماشومانو دادی د پلارم د زړه ارمانونه یې کنه دی یو سره د دم زړه ورانو د دم زړه ورانو د دم زړه ورانو قدس کور کې وبس نور خلق د یو انسان د وجه د سو کسانو نو د داسې خلقو خدمت کوي او داسې خلقو سره لاس والے او د داسې خلقو سره مرسته او تعاون هر رنگ دغه کوي خبر خو هر سره هر رنگ کوي دلتا تسنو وسو عمر دلتا ناست سید عمر علی شاہ صاحب دوی صاحب اوسو خبر کو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه اخی الحمد لله الله شکر د عمران دیوانه بچیم رو چت الله خوشاله و باد ساته څنګه دته دا شولا دا موږ کور می جنسی ته تلی او ال دا چې موږ لاړو نو دا ماشومان موږ سټریټ وانیو کته نو ډیر زیات خستا حالت وانیو ډیر زیات کپڑے مشته دلې وی ډیر بد حالت وانیو بیا تمام معلومات کو دری بیا ما کور ایڈینٹیفائی کو ز کور توارنم چې معلومات بیا کو نو ماتل د پتو لګی چې دا عمران دیوانه بچی دی خدای شته ما خو نه پیژنده خو ما خلکو نه بیا وره چې عمران دیوانه یو فیمس شاعر دی او ډیر ښه شاعری کوي خو هغه لکه په نشو او تماشو کې گیر شوی دی او ډیر زیات بد حال دی او کور فائنینشلی ډیر زیات سفر شوی دی بیا زه دری نیکه سره ملاقات ما کو نیکم بیا ما ته خپل سټوري وکړه چې دغه شان زما برخوردار او لکه هغه وخه پیسې ګټلې اوس موږ دا شانتې حالاتو کې رالو چې لکه زموږ هغه روټیم ډیر په مشکله باندې پوره کیږي ماشومان سکول ته نه تلل نو ما بیا دری پیرنټس نه دری ګارډین نه کنسنټ واغستو او د هغې په کنسنټ او د هغې په دغه باندې ماشومان ما بیا خپل ادارې ته راوسته استاذو کتی شي ماشاءالله ماشومان خیر مدرسې ته ځي اسکول ته ځي او الحمدلله اوس ښه لایف ته روان شو والد صاحب هم د خیر ریکور شو که انکیس والد صاحب وي زمونږ ماشومانو کاږو نو دا مونږ دپاره یو اعزاز خبره ده یو خوشخبری خبره ده چې یو ماشوم خپل پلار سره یونیفای شي او هغه مونږ انټیګریټ کړو ښه طریقې سره والد صاحب هم خوشحاله وي دغه بیو که انکیس والد صاحب وي زه لږ نور ټایم غواړم بالکل دا زمونږ بچی دي مونږ ماشومان نه تنګیږو کله دی وایي چې زه ماشوم مونږ کاږو بالکل هغه ټایم به انشاءالله مونږ دې خپل ماشومان هینډ اوور کړو د خیره سره انشاءالله تھینک یو نو عمران سر جی خبر دی مور دی چې د کمی پورې ته په خپل خپل نه ولاړ دا څنګه چې ستا بچی د سیدا هغه وی دا زما بچی دی چې کمی پورې ته بیا چې په خپل خپل ودرې دم زه د دوی ملاتړ يم د دوی ملاتړ کولې شم د دوی اسکول ویلې شم په دوی دوی لا یو خو تربیت ورکولې شم نه پس خپل بچی دی بوتلې شي څنګه چې د ویلې چاره تانه مطمئن اوس پتا ډیپند کوي چې ته بیا زم نہ داتا کے ظلم تاثر کو نشی نظر زم بالکل نظر ظلم کو لیش زبردستی نہیں سر وہ پختنا ہاں بالکل غدی کلی تا گچے نو تلاشی کلی تا تاگ لگا پدی خنا دی گنا لازم خبر دی گنا او انسان بنیم لکا زون بنیم ٹریسٹ نہ دے پکوار دو مرازار کی گنا سیرا تو سو ائی سیرا گنا ایت بار ائی بزون نہ ایت بار نہ شو کر دی باورم پسون شتو دی خلیکن بیان خطر اشتا گنا نو اغن کا لکا دا باہر سے سنگ تو سوچ کڑے درتا لوڑا لم اغز نہ بعد زبیا کروغ لنو مطلب کال پاس راغ نہ نیم پاس راغ نہ زب بیا باوری او والد سے بیگا ما سر شپوا استاد والد سے ڈسچارج پیپر ستا دا کڑے دی من جی جی من ڈسچارج کڑے زما تب ما سر اس کے دل تب چرا سر میشی دوئی د کمی پوری ویزا راضی ٹکٹ تال عالم میشی شلو رضی پنجل لسو رضی یو نیو میشی سونا کی تب دا آگے پورے ما سر یو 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 ڈیوٹی کے یو کار برا سر کے تب ما سر مریض نشوی دا مریضائیں تا ختم شوی وستا جون دے چیزا تا بار تا ایئرپورٹ ورو لگم بیستا خپل مستقبل دے چیزا دی بچو دا پارا تا سوچ کے سنگا چیزا سر جی تو ویالی دا لکه دا بچی ستا دی په یو دغه باندې ژوند کو او دوی روچت کړل به هر ملک ته دادا چې سکون و زی خو مطلب کوشش کی اعجاز سے دوست مسالہ دی خوشحالہ کی زکا سچی مطلب یو سڑے میں دانا گواڑی سے سیدھی مطلب پروت مو پروڈ بانے یا جیسے سوال کو ماں وقت و حالات انسان داسی کی زه در ټولو شکریہ ادا کوم اخلاص ول پر خاص طور پر شکریہ ادا کوم بیا اندسی زمون کو زمون کور مطلب دو زمانہ دیم غټ کردار کړي زکه چې دې بچو په سره لاس خې دی بالکل بالکل وسره دل ټولو ته خوشحالي نصیب کی سره لکه د یو استاد وجه سو کسان پکړاو دي پکړاو دي وردا ما شومان دا وګور دي بچی تر پاس لک
راشد بی تا د دې عمر تا وګوره دا د پټپات د ژوند دی دا ولی دا د چا د وجه دا زما ستا د وجه دا وګوره راش دا وګوره چې دا یې داره نه وی او داسې بچو ته یې بچی نه ویل دوی بس وو د دوی بس ژوند وو د دوی زندګ د دوی زندګي بس وه خوره به وه ماما که نه تصبیح کینه نو دې بچو ته وګوره او مننه وروڼو خوشحاله اوسئ ډېر خلک په دې باندې اعتراضات کوي چې عمران دیوانه دا ستاسو مخکې رالی ستاسو وړاندې رالی چې کله موږ چا سره څه خبرې کړې څه غلط دغم کړی دی نو هغه په دې باندې هم کړی دی چې یو انسان یو غلط میسج د پښتنو دپاره د پښتنو په ځکه چې زموږ پښتانه د اینې دا مخ ګوري خو دا مخ یې نه ګوري لږ دې مخ ته یې سوچ وکړئ د هغې نه پس بیا یو سوال د هغې نه پس بیا یو خبره د دې نه پس په ما باندې بل یو پراپیګنډه دا راوچتئ دا خلک بل یو مشن به راوچتئ خو زه د خپل رب نه ډېر شکر ګزار یم چې دا خلک زما هیڅ هم نشي کولی هغه رب ما سره د عزت او ذلت الله ورکوي دا خلک یې نه ورکوي که دې سرجي دې له عزت ورکوي دا له خدای ورکوي زه چا له څه نه شم ورکولی نه تاسو څوک څه ورکولی شئ هغه الله به یې ورکوي مننه وروڼو خوشحاله اوسئ آباد اوسئ والسلام.